مولانا سبلتا زار شما وای چې د پاک دین خدمت کوي مین پیما فضل الرحمن مولی سے بگرانا تا خود د دین خدمت توقف کړه وختونه د دین دزد کړه مدرسه دانو دارالعلوم صفخ کله او نوم لرینا ستاسو بشمیر شاگردان دینو مولی سیب ډیر دی عالمان جوړ کړي دینا ډیر تقوادار او خوږ انسان دینو ګل مولانا سیب دی ربنا خراب بنا په درس تدریس ژوند تیریږي نو تمام ورځ قرآن حدیث بیانوینا پاکی بشکا او پرهیزګاری نو مدام کوي د پاک الله عبادتنا ډېر خلک تا باندې مین دینو ګل مولانا سے پتا زان قربان وینا کولی چهرہ مخدرو خاندنو دیر دی دا مخدلی دو هما ارمان کوینا پتا مینا یم تمیزانینو مولی سیبتا منتخود لی یو سبخنا عباس علی ویرات گرانینو استاد صاحب امینتا سرا لرما جمیل فانی بیت الستاینو وی چه وارثان د پاک نبی علی مان دینا